سلامونه ملګرو په دې هیله چې ټول به روغ جوړ یاستئ. که چیرته مو زموږ چینل نوی سبسکرایب کړی همدا اوس زموږ چینل سبسکرایب کړئ. د واتساپ کارول به نور د ټولو لپاره وړیا نه وي. د ټولو نیوز رسنیو تر ټولو مشهور پیغام رسوونکی اپلیکیشن واتساپ پلان لري د هغې چا لپاره د واتساپ خدمتونه په پیسو وړاندې کړي چې سوداګریز حسابونه لري. واتساپ د اعلان په داسې حال کې کوي چې په سوداګریز واتساپ کې پر نورو پانګونو لکه پیر او پلور پیرودونکو او د مواصلاتي په ځانګړتیاوو تمرکز کوي. د واتساپ له لورې په خبره شوې اعلامیه کې راغلي چې په نړۍ کې خپره شوې کرونا له کبله خلک په آنلاین ډول چټکې سوداګري او مؤثر لارو ته اړتیا لري. د دغه خلکو لپاره واتساپ یو اسانه او ساده سرچینه ګرځېدلې ده. واتساپ زیاتوي زموږ څېړنه ښیي چې هره ورځ د سوداګریز واتساپ له لارې 115 میلیونه زیات کارکوونکي د پیغامونو له لارې اړیکه نیسي او خپل سوداګري ته ادامه ورکوي. د واتساپ سوداګریز حساب کوچنیو سوداګریو او نویو جوړو شویو شرکتونو ته اجازه ورکوي چې له خپله پیرودونکو سره په نیغه توګه اړیکه ونیسي او خپله توکي وپلوري. په دې وروستیو کې فیسبوک په واتساپ کې د پیرلو اسانتیا او تڼۍ هم اضافه کړې چې په مرسته یې کارکوونکي کولی شي له خپل واتساپ څخه له وتلو پرته خپل د خوښې توکي وپیري. خو دغه ځانګړنه اوسمهال اکثره سیوی ودونو کې کارون کو ته نه ده. واتساپ چې له تیرو 2 کلونو راهیسې د سوداګریز اپلیکیشن ځانګړتیا زیاته کړې غواړي دغه پروسه نوره هم چټکه او پرمختللې کړي. د کومې له لارې په کارکوونکو وکولی شي د سوداګري پلور سودا کول او داسې نور اسانتیاو څخه ګټه پورته کړي. دا و د نننۍ راپور تر بر ویډیو پورې.